السلام علیکم. ډیرو سټوډنټانو دغه خواهش کړو چې استاد موږ سره کم د ترکی سکالرشیپ ریزلټ چک کولی شي. نن به زه تاسو ته دا طریقه ښایم چې تاسو سره کم کولی شئ چې د ترکی سکالرشیپ ریزلټ چک کړئ، هغه هم په ډېرې اسانۍ سره. نو تاسو به راشئ کروم ته، او په کروم کې به تاسو خپل جیمیل کولاو کړئ چې د کوم جیمیل نه تاسو اپلای کړی وه، او بیا په هغې د تړ نمبر باندې کلیک کړئ. نو تاسو ته به داسې پیج راشي، او چې کله داسې پیج ته راغلی په دې اپشن باندې به کلیک کړئ او لږ ویټ به وکړئ چې دا موږ سره کولاو شي. چې کله تاسو ته دغه کولاو شو رجسټر، نو تاسو په دې باندې کلیک کړئ او بیا به لږ ویټ وکړئ. تاسو چې د کوم جیمیل نه اپلای کړې ده، تاسو هغه جیمیل به راشي او پاسورډ به ورسره راشي. تاسو په لاګین باندې کلیک کړئ او بیا به لږ ویټ وکړئ او تاسو ته به یو ټي پي درولېږي. ما ته خو هلته اوس او ټي پي راونه لېږله، ځکه دا ما مخکې کولاو کړی دی، خو تاسو ته به او ټي پي درولېږي. بیا تاسو بیا او ټي پي راوخلئ، دلته به یې پټ کړئ او بیا به لاګین ووهئ، تاسو سره به لاګین شي. په اول ځل به تاسو ته یو ټي پي درلېږي، او ټي پي به تاسو رالئ، دغه ځای کې به ورکوئ. چې کله ورکړو نو بیا به تاسو ته لاګین کېږي. بیا به تاسو خپل ریزلټ کوم ځای کې چک کوئ، هلته لیکلي دي مای اپلیکیشن، په دې باندې به کلیک کړئ. چې کله په دې باندې کلیک کړئ ته ګوره لیکلي ریزلټ، ما ته څه وایي اویټینګ ایوالویشن، معنا تاسو صبر وکئ چې ستاسو نتیجه اعلان شوې لا نه ده. دلته ما ته لیکلی، که تاسو ته لیکلي ریجیکټ ته لیکلي، نو معنا تاسو ریجیکټ شوي یاستئ. او که تاسو ته لیکلي چې معنا آفر سکالرشیپ، په دغه ځای کې لیکلي چې آفر سکالرشیپ، معنا دا چې تاسو کامیاب استئ. او که لیکلي چې نو آفر سکالرشیپ، معنا تاسو کامیاب ناستئ. او په دریم سټیپ کې تاسو ته لیکلي چې مثال اویټینګ ایوالویشن، معنا تاسو صبر وکئ، ستاسو اسناد د تحلیل لاندې دي، د ارزیابۍ لاندې دي. چې کله ارزیابي شو بیا تاسو ته جواب درکوي. نو دا وه د ترکی سکالرشیپ د چک کولو مکمله طریقه. الله دې وکړي چې ستاسو یاده شوې وي. زموږ چینل تاسو لایک کړئ، سبسکرایب کړئ، او د نورو ملګرو سره ضرور دغه ویډیو شیر کړئ، او خپل نظر مو په کمنټس کې ولیکئ. چې تاسو کومې پوښتنې وي تاسو یې په کمنټس کې لیکلی شئ. والسلام.